الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لمبنی آیت کے الحمد للہ کے دعوی پیش کرے ہوا رب العالمین دا غیر پار یو شاہد یا یو دلیلو الرحمن الرحیم دویم او مالک یوم الدین دریم ایاک نعبدو و ایاک نستعین سمرا و عدد دلائلو او اہدن الصراط المستقیم ناخر پورے تسوال کولو دا دعا کولو دا اللہ نا دا غختلو تعلیم او تربیت او چې الله نه غوښتل خلق څنګه کوي انعمت علیهم ویلی شیو منعوم علیهم آ خلق چې هغې باندې د الله نعمت شوی دی او قرآن مجید د هغې تقسیم کو څلور قسم خلقو کې النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین اغه درست آل مغضوب علیہم ابیات ضالین مغضوب علیہم او ضالین مونږ ویلو چې دا یهود او نصارا دي په دې کې اسباب د غضب مونږ شروع کړو ضاد په غضب کې هم ده او په ضالین کې دلال کې هم ضاد ده ته په خوانا دا یو مسله ده چې دا لفظ مونږ څنګه وایو دا حرف دعا دو آیو او که زوا دو آیو ډېر پخوانه دا مسله عجم و ترخ دې وجه دارا چې عجم دی بعض الفاظ داسې دي چې هغه دي د صحیح مخرج نه شي ادا کولی علماء کرام با دی باندې توجه ورکولخ هغې وجه دارا چې د لفظ بدلېدو سره معنی بدلیږي خو بیا هم دومره اجازت یې ورکړو چې عجم یا هغه خلق چې هغه عوام دي که هغې دواد د زوی مشابه ووی نو خیر دی جواز یې ورکړو فتوی ورکړو خدا ښکاره ده چې دا جواز باغ چا د پاره ای چې هغه محنت کړي لیکن بیا هم دواد د صحیح مخرج نه نشي ادا کولی دلته کې خو څوک دا کوشش نه کوي چې دواد زده کی یا نور حروف زده کی او د هغې چې کوم صفات دي اطباق دی استعلا ده فلان فلان اشباع دی چې ګندې هغه وکړي خو بس یو داسې استاد دی چې هغه له محض ټکی ورځي هغه نه حروف پیژني نه د حروف صفات پیژني خو دا غلطي را روانه ده اوس ښه ده خلک دې ته لږ متوجه شوی دی قراءت ته د خلکو توجه شوی ده خو دا ښه خبره ده خو د دغې زواد د دې نه خلکو ډېره غلطه فایده اغوستې ده په دې فتوا باندې وه علماء دیوبند عمل کو ناغی با کوشش هم نکو بس غیر المغضوب علیهم ولا الضالین اوس هم وہی خلق حالا دا نه زوی دا او نه زال دے او نه چې کم دے زی دا بلکہ دا دواد دے خدا دم نہ رے خدا تو غلط دے لیکن دواد هم غلط دے او زواد هم غلط دا نه دواد دے او نه زواد دے او نه دا غداد دے دا دواد دے قابل استاد سره کینه قاری سره چې دا درته وخی ټیک کی درته او چې ته یو ورځ دوه ورځې درې ورځې میاشت نیمه محنت وکړې او نشې ویلې نو بیا موږ پوه شو چې او ته نشې ویلې دا ټول خلک دا ویلی شي محنت نه کوي خو چې کله دا مسلکونه د دیوبند او د بریلی جوړ شو نو بیا د دیوبندیت علامت دادو چې دی زواد وی زواد او بریلیان و خالص دواد وی دواد یعنی دال تمایل شو دی زوی تمایل شو پدی وجه زړی فتوی چې ګوره فتاوی نو پای کې ودا مسله ډیر ښه چې څوک دواد وی نه پسې مسکی کنه کی او څوک چې زواد وی هغه پسې مسکی کنه کی
نو بس مفتی خو یاره د دې زمانه چې هغه صرف تقلید کوي تحقیق خو نه کوي چې دا لفظ نه زواد دی نه دواد دی دا دواد دی خو چونکه په بعض صفاتو کې دا د زوی مشابه دی په دې وجه باندې مفتیانو نه یوازې محیط المحیط کې ادرنګې د فقه د اعلی پای کتابونو کې دا مسئله لیکلې ده چې کم خلق د کوشش باوجود نشي ویلی نو که دې د زوی مشابه ووایي نو خیر ده دره دی ویلي چې ووایې دلته هر شیخ چې کوم دی د قرآن هغه به زواد وایي دا غلط دی دا ویل سمول پکار دی هغې زمانه کې دا علامت به د دیوبندیانو دیوبندیان حق پرست خلق دی موږ مخالفت نه کوو لیکن هغې زمانه کې د حق پرستۍ علامت دا ګڼلی کېدو چې سړی به دواد نه وایي بلکې زواد به وایي به دا حوال وتې نه ټول خلک زواد زواد وایي نو دا نادرست په دې باندې دی چې کله یو سړی محنت نه کوي مشقت نه کوي او بیا هم زواد وایي نو ډېر داسې زوی نه به راځي چې هلته کې به معنی بدلیږي سو فیصد به معنی بدلیږي او په دې اتفاق دی چې کله د یو حرف معنی بدل شي نو مونځ فاسد دی دا د زواد او دواد مسله دا داسې مه ګڼئ څنګه چې ګڼلې کېږي دا غلطه ده دا اجازت آئے خلق و ترے چی د محنت باوجود دعاد نشی ویلے و دیبانے محنت پکار دے مدینہ منورہ کی مسجد نبوی کی کسان ناس تھی نیکان متاوع ورطوی متاوع متاوع آغا سڑے چاپ اخبال خوشحالے بائیں نیکی گئی نو مختلف زینوں کی ناس تھی نو بعد ادا سی چاپ قرآن مجید دوری دخل کنا مطلب دا یو صورت وہ آئے چې پتہ لگی کہ ستا قرات څنګه دی ما سره ملګری تللی وو حج دوران کې نو ما نه مورول یو څوک نه پیژني کہ سره ور تو وایه نو خو الحمدللہ زما په ایوانې سنو ویلی اگر چې پے کہ دعات دو درې ځای راغلو خو نورو کسانو چې دعات زواد وی نه هغه ونیول دا خو زواد نه دی صحیح لہجہ کہ عربی لہجہ کہ وہ ہے دل تک سمر چمنگ کتلی دی یا لستلی دی یا منگ تو دلائل وخل کویل نئی بویل جگور ضعیف لفظ تلی کے ضعیف مداخت دعات لکھ لکھی اوئے تو ضعیف مثال نہ بہم ورکول بال ہدمرا گندہ مثال نہ جسڑے اگر ویل نش ڈیر بےحدہ مثال نے ورکول مرض لکی زمون خلق ممرے دواد لکی ممرے دواد او وای مرض دا حجت دے خلقو چې دا دواد زواد وی لکی خدا دوګوم دا نادانیم نه یو لفظ په عربی لهجه کې ویل دي یو لفظ په پښتو اردو لهجه کې ویل دي دا دواد ځان لږه زونه دي کله چې زوایما فی قلوبهم مرض دغلته کې دا عربی لفظ دی نہ پختو نہ دے اور نہ اردو لفظ دے لہذا دا اردو دا مرض نہ اور اردو دا ضعیف نہ قرآن ضعیف اور قرآن مرض میں جوڑا دا دو کر محض دا شیمکے دا سعید دا کہ دا لحن جیلی دے لحن غلطے تو یو دا سے غلطی چسڑے خکارا غلطی ہو کی ناغ لحن جلی بعد لحن خفی یو سڑے دا قاف پدے کاف ہوئی لکا لقد پدے لقد ہوئی دا لحن جلی دے دل پکاری جی دے محنت ہوئی تمرا کلو مپرے دے خلق جی بس جی سے نشم ہوئے سنگا نشے ہوئے یو سڑے دا انگریزے بشمیر نظمون از دکولی شی دا اردو بشمیر اشعار از دکولی شی پختو از دکولی شی دے صحیح عربی تلفظ نشی دکولی یو سړی چې قید وی یو سړی قید وی څومره فرق وی بک قید پیژنې قید کولو ته یو چې کله قید راشي نو بیا صحیح بیا تدبیر دی مکر دی فریب دی نو کدا عربی لفظ یو قرآن وی نو معنی کې فرق راغی لہذا دا لحن جلی دی په دې مونځ نه کېږي
تو دې طرف ته ټول متوجه شه زواد بالکل مو وخ مونږ ډېر مو د زواد ویلې ده دغه وجه دا وا چې مونږ ته خود لیشي ووم دغه ټول عمر مونږ دغه ویلې لیکن ما د خپل مطالعه قران کې ته دې سختې سره تردید کړل دا صحیح نه ده دا غلط ده د زوی په ځای د دواد په ځای زوی ویل جایز نه دي البته یو بنی آدم محنت کړی دی مشقت یې کړی دی معمر دی نشي ویلی نو دله پکار دی چې په ځای د دې چې دال په شانتې ووایي نو ښه دا راځي د زوی په شانتې ووایي مسله هغې داسې لیکلې ده داسې نه لیکلی چې هر څوک دی دغه شانتې وایي محیط وغیرہ کې دې مفصل بیان دی دا جائز نه ریښ ټیک ده مونږ پښتو کې غضب وایو لیکن دا لفظ د عربی دی دا اصل غین دعات بی غضبون و دا غضب اسباب مونږ شروع کړو چې سړی په څه څه باندې ده ته د الله د عذاب او د الله د غصې مستحق کیږي سو ویلي تاسو یاد دي درته شپږ اسباب پرون مونږ ویلي وو خبره نیمه پاتې شوې وه وم سبب هغه دارې چې سړی د دین په معامله کې غلو کی غلو څه ته وایي غین لامبو اصل کې زیاتوالی ته وایي خلک وایي فلان کې غالی دی یعنی زیاتې کوونکی فلان کې غالی شیعه دی فلان کې غالی سنی دی فلان کې غالی حنفی دی نو غلو جائز نه ده کله چې سړی په دین کې غلو وکړي زیاتې وکړي د ځان نه او بیا په هغې زیاتي باندې کلک ولاړي نو دا صحیح خبره نه ده سورۃ المائدہ کې ویلي دا وو آیت کې قل یا اهل الکتاب لا تغلو فی دینکم وایا اے کتاب والو زیاتې مکوې په خپل دین کې دین زمونږ قرآن و سنت کرے دا غی اگر چا تورات کیو دا چا زبور کیو پائے بے اضافے نہ کرے لا تغلو فی دینکم اضافہ ما نہ کرے پخپل دین کی نائے کہ دو سزونا مونگ کھولی دی بار بار یو دا دین اصول لی اصول کے زیادتے نہ کی فروع کم زیادتے نہ کی البتہ اسباب کے اضافہ کے دیش لیکن دین رسول مقصود دے ټول پدې پوهې دي چې دا الله دین رسول مقصودی کار دی د دې لپاره هغه زمانه کې چې کم ذرایع وو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم استعمال کړی دي تقریر یې کړی خلقو ته خطبې ویلې دي جمع کړی دي جمعه کې خطبې ویلې دي اخترونو کې خطبې ویلې دي حج په موقع باندې خطبې ویلې دي دا ذریعہ و حجت الوداع په موقع باندې اوخ باندې ناست او خطبه وی ډیر پاره چې خلکو ته دین ورس په دې فرمایلی چې کم حاضر دین او دا غایبین ته مسله ورسوي دا ذریعہ و دا سبب دی دا الله د دین د اشاعت اوس بشمیره ذرایع دی سپیکر دی موږ سره میډیا راغلی دا پای باندې خلک یو بل خبري د دې ته بدعت نشي ویل بدعت آ گئی چاہ دے دین کے دن نہ تو گوتے ویخ دا پا دین کے دن نہ گوتے والے دی دا دے دین دا پارا گوتے والے مدرسہ خلقوی دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کی نوخ دا غالباً دا سڑے سنا نہ دے خبر سو فنوا دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کے ڈپے جوڑا کلیوا پائے بانے بدینی طلبا ناست تا مدرسہ ہوگا دا مدرسی جدائے عمارت بناو وہ ضرورتوں نے ڈیر شی دی نہ مدارس ڈیر زکا پکار دی دا مدرسہ جوڑول دا بیدات نہ رہے بولے دا دین دے اشاعت ذریعہ دا مدرسہ بذات خود خود دین نہ رہے کئی سڑے پمونس کے اضافہ ہو کی پمونس کے کمے ہو کی پدرود کے کمے یا اضافہ ہو کی دغب و گناہ بیدات دیتا نہیں بائے سہمان بیدت پیج نہیں رکھ وی ہر نوی سیز تا بیدت ہوئی نو چې هر نوې سیز بدعتی راته چوي نو به ادم فرمایلی دي چې کله بدعتین بولا را هر بدعت څه شي نوې شي هغه گمراهی ده ناګه د دین کې دن نه یادې دین نه بار نه یادې اسلام قیامت پورې چلی دن کې دین ده قران قیامت پورې چلی دن کې کتاب ده
نوې نوې اشیا برازي او مسلمانان به داغه استعمال کوي. دا موږ چې کوم سیزونه استعمالو نن سل کاله مخکې دا اوسو د دین په معاملې کې بدعات نه ښه. په دې هم خلک دلیل غواړي، دلیل راته وښایه. په خپله د هېڅ څیز دلیل ورسره نه وي، ستانه به دلیل غواړي، زه به دلیل وښایم. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي چې من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه، چاچی یو نوی کار پیدا کو زمونږ په دین کې، د دین دپاره نه، په دین کې چاچی یو نوی کار پیدا کو زمونږ په دین کې، لیس علیہ امرنا، چې پائے زمونږ امر نه ای، زمونږ حکم نه ای، زمونږ عمل نه ای، فهو رد، نو دا سړی هم رد دی مردود او دا عمل هم رد دی. دا دلیل دی. یعنی یو څیز مثلا حدیث برازی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې کله تاسو ریاض الجنت کې ګرځئ تو جنت باغیچو سره خوا کې تیرے گئے نو پائے کے لوگ اسرے گئے. په دنیا کې هم د جنت باغیچی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپوس وکړی شو د جنت باغیچه څه شی دی، ناغی و فرمایل حلق الذکر، دا الذکر حلقه. نن خلق دینه سم مراد اخلی، ټول دا مراد اخلی جماعت کې کی کینه په چغه چغه ذکر کوي. سوال ہے کدا مراد ہی نداسی او حلقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کیوں خائے گا، داسی او حلقہ دا صحابہ کرام و پجن کیوں خائے گا، داسی او حلقہ دا تابعین و یا تبع تابعین و پجن کیوں خائے گا. دا بدعات تھی. الذکر دلتا دا قرآن و حدیث تذکر و نصیحت تو ہوئے دا ذکر تو نہیں ہوئی جو لا الہ الا اللہ نور خلق دی چاہیے کہ لا الہ الا اللہ، دا حلق و حلق و ذکر دا بدعات تھی. دا دین کی رضا نہیں دا فرق. اور اس وقت عرص شربولی جماعت کی گھڑی کی سر بسنڈے کی راسنڈے عجیب و غریب حرکتوں نے کی، اور دیتا حلقے دا ذکر ہوئی، دا ذکر حلقہ نا داد پدین پا ذات کے اضافہ دا، دین پا ذات کے اضافہ حرام دا. اور ڈیر دا سے اشیاش ترے چخلق اگر دین گنی پا دین کے اضافہ اکڑی دا تا گناہ دے تو غلو بنا کرے پا دین کے اضافہ بنا کرے سنگ چرا غلے رے نقل لے آغشان کے والپا کر دی لا تغلو فی دینکم غیر الحق ناجائز. یعنی دا انسان تے اجازت نش ترے چاگر دین پا ذات کے اضافہ کی کم او کیف، یوشے سمرو کم او سنگ او کم تے دین وے نماز بخین سو رکاتو نے دی لس رکات دی دیکھو کم دے دا دے مقدار دے کیف دا مطلب چے پدے کے فرض سمر دی سنت موقت سمر دی مخ کے سمر دی رست سمر دی کہ یو سڑے دا ماسپخین فرض مو دا سلور رکاتو پدے باندے اتر رکاتو کی پیونت استاد خیال مو بوشی ولی نکی گنے خونا دے گلے خود دین پا ذات کے اضافہ کرے دا او دا ذات نہیں کرے دا دا بدعاتی دا دین پا ذات کے اضافے تا ہوئی غلو دا بنے کی کول بگار اے کتاب والا لا تغلو فی دینکم غیر الحق ناجائز دا ناجائز اضافہ دا حق نہ دے چا ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل وضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل او اتباع مکوی دا خواہشات و دا قوم قد ضلوا من قبل و چیغی بلا رشوی دین مخیم اہل کتاب و دارنگی آخلق چیغی شرک کڑا و کفر نے کول دلال چکم دے دین کے آگی غلو اختیار کرے وقت و دا سبب شداغی آخر کی وئی و دلو عن سوائے سبیل آتم دو دے سبب تا دلال سبب دا غضب سبب چکم دے
اسباب غضب تاسو ویل کې اسباب دلال تاسو وای نه اسباب دلال کې لګي دا تاسو اوم سبب چلے دا اسباب غضب کې وي اوم سبب کم چې ہاں دا تاسو اسباب دلال کې وي اوم سبب دا اسباب غضب هغه دا میدان د جهاد نه فرار دی تیخت فر یا فرو تیخت تو وي منډې تو وي دا یو فراری دی کنه ډېر تیز رفتار گاډ دی فراری عربی کې منګک ته فار وایي ځکه هغه منډه والو کې ډېر تکړه یې تو جهاد د میدان نه فرار کول دا د غضب وم سبب دی یا ایها الذین آمنوا سورۃ الانفال پنځلس شپاړس اے ایمان والے اذا لقیتم الذین کفروا زحفا کله چې مخامخ شئ تاسو آئے کسانو سره چې کفر کړی په تود جنگ کې میدان کارزار ورته وایي میدان د جهاد گرم دی کفار سره فلا تولوهم الادبار نو تاسو هغې ته شاکوئ ما تیښته به نه کې او که یو سړی تیښتو کې ویل فرض ومن یولهم یومئذ دبره یو سړی که خپل شا هغې ته وګرځي تامیاس کې جمله به کې پرېږده همره الا متحرفا لقتال او متحیزا الى فئه یو سات د پاره دینا نظر واړو داسې ووایا چې ومن یولهم یومئذ دبره فقد باء بغضب من الله وماواه جهنم کدا کار یو که تیښته وکړه نو دے اختش دا اللہ پا غضب بانے و ٹکانے جہنم دے دا اللہ رب العزت دا غضب سبب دے البتہ مینس کی تے دو کسان مستثنا گئی تا جنگ کرتبو نہیں کرا نو متحرف لقتال دا مطلب دے چیو سڑے تیخ تکی پنزہ کسان دی شپک دی لستی دو لستی دیرہ رو روگ دی شا تزی تیخ تکی او داغه مطلب دای چې د جنگ لچل جوړی مطلب دای چې دا څنګه پهلوانان کشتی گئی گا نا مخالف فریق شات زی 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 نا کبډه ولا چراشی نبیا نیولو کې اسانی راتو شي دی خلق دې ته ای متحرف لقتالن په خوا جنگونه ټول د مخامخو ځکه په دې باندې وخلق وې دا وس خو سړی او دې پټنا سی بس ماشه چلے خوا دغه طریقه وا چې دس به دس جنگ و مخامخ نه کې به دې چلونو نه بغیر کار نه کېدو حدیث کې ذکر راځي الحرب خدعه هر چېګم دی دا خدعه ده چل ولې دوکې ته نه وایي خدعه دا چل ولې یعنې ته به ځان نه وړکې خامخا چې ته شهید شوې مسلمان په کار دی چې د شهادت بدې دی غازی جوړ شي دیرا پاچ خپل نیک اعمال ڈیر کی او خلق ام ڈیر مسلمان اور تقدیر سے رخ سے کی نہ خزان اللہ مسل کزلاس تعلی کلی نو تخپل کوشش دا کوا چې ځان بچ کے باغیرا پارا باغی دا سے کول چې شاد بتلل تلل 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 یا کله سړی یو دے غریب او هغه نه لزدولس کفار دی پہ نو قران اگے تو یوم تحیز الافیت یا پنای غختن کی یو ڈلے تخ ته یې اواز یې درسو دولسو کسانو نه کېږي نو په دمه دمه را شاته کېږي دېره پاره چې خپلو ملګرو ته ورسي نو دا دوه کسان ته مستثناري نور د میدان جهاد نه فرار کول دا د الله د غضب سبب دی اتم چې کوم دی مرتد کېدل ارتداد رد یردو واپس کېدل مرتد چاته وایي هغه سړی چې خپل دین پرېږدي اسلام کے دا مرتد سزا قتل لخ پا دے معنی خلق اعتراضات کئی خ چہ دا جی خود آگا خوخ ادا کنا دا جواب منکر دے اصلا مخ کئی خ آگا دارے چہ انسان تا دا اول ندا اجازت شترے چہ دے کافر کی یا کہ مسلمانی کی دیکھ یار چاہ دے اختیار دے منکم کافرن و منکم مومن امنگوی رولا اکرا فی الدین په عقیده ساتلو کې په چا جبر نشته اسلام د څه شي نوم دی او وضاحت هم ما کړو
اسلام دیتے ہوئی سڑے خپل ځان الله ته حواله کړ. هغه ازادي کوم چې دته حاصل وا و ختم شي ځان په دې خبره پوهېږي بیا جګړه نه کوي. سړی چې مسلمانۍ کې د اختیار ختم شوی دی دی به هغه څه کوي څه چې الله غواړي او هغه څه به نه کوي د کوم دی چې الله منې کوي. هغه څه به کوي کوم چې رسول الله غواړي او هغه څه به نه کوي کوم دی چې رسول الله منې کوي. ته مسلمان خپله خوښه نه یې د دې اختیار نه یې دې ته د اختیار سلب وایي. د اختیار سلب شوی دی د انسان په اسلام باندې د دې وجنه چې کله د دا لار په خپله خوښه کړې ده او دی اوس د دې نه واپس کیږي د دې مطلب دا دی چې دی باغی دی بغاوت کوون دی. د دنیا په هر نظام کې چې کم سړی د حکومت رټ نه مني که نه دا سره څه کوي خلک اواز القتل ګڼي. یعنی یو سړی د حکومت اختیارات نه تسلیموي هغې سره پنج آزمایي کوي نو ټولو حکومتونو کې ټوله دنیا کې دا هغه سزا دارا چې دیرې قتل ونی شو. اسلام چې وویل نه بس خلکو ته قابل اداره شو. اسلام داسې نه ویل دومره دی کې تفصیل شته دی دارې چې ګندې ارتداد یې وکړو ته لړ شو ته یې مړګه زموږ خلکو کې دا لانجه ده. قرآن خدا هم ویلي دي چې یو سړی غلاو کړي نو د هغه نه لاس پرېږي نو ته به دې پرېږي. الله دې علما په حال رحم وکړي. ډېر خلکو جذبات زړه ډېرې خېلې بې کوي لوبې ورسره وکړي چاروانې وکړو کړي به میروانې نو دیوي دی واجب القتل نو خلک پور شي مړ کړي تا ته دا اختیار چا درکړ. او دې ورځ زمونږ چشمدید کیسه د خپله وکړه مخ زموږ یو دوست رې جهلم کې هغې غریب له اخبارات راتل داروی کور کې نو حافظ و ډېر ښه عالم و کور کې خادم و نو هغه صفائی کول نو هغې چېرته هغه اخبارونه راغستې نو بار یې چېرته کې ډیران خو نو خو بار کې غیر مناسب ځای کې غورځولې چې کله چا لیدلي نو هغې یو قرآن یې غورځولی دی زموږ خلک غواره بیا د قرآن وایي که نه تپوس نه پوښتنه نه د حافظ صاحب نه تپوس کول جماعتونو کې اعلان شو حافظ صاحب چې کوم دی کافر دی مرتد دی ورځی دی سره د بچو یې سوځولی دې ته خلک د قرآن حفاظت وایي. دا څه بددینه خلک دی یو سړی واجب القتل دا ستا کار دی بیا سبا چې څوک بدکاری وکړي نو هغه نه سزا ورکوه ځکه قرآن حکم دی او چې سړی غلاو کړي د هغه نه هم لاس پرېږوه. علما له په کار دایي چې هغې ووایي خلکو ته چې دا کار زما استا نه دی دا د ریاست او د سټیټ کار دی دې اختیار په خپل لاس کېلي هغه اکثر دروغ ومي کم و بیش بوي چا به چا بدبخت روانې کړي خو چې کم سړی دا خبره کوي نو خلک وایي دام د هغې مرګره یا داسې ذهن جوړ کړی دی خلکو لا د دې جذباتي اسلام وایي ته دې خلکو خپل ژوند کې وګوره د قرآن څومره پوهې ده دا کم خلک چې قرآن باندې سر ماتوي بغیر د علم نه دی کې چاله قرآن ورځي آیا د چېرته سار قرآن ویل دی د قرآن د روایت ترجمه ول ورځي د قرآن په احکامو دی روان دی د خپل غم خادي د قرآن مطابق کوي. سو فیصد ظالم کافر یا مشرک دے لیکن بس جذباتی دے نو پدے پویول پکا دی چې د مرتد سزا اسلام کے قتل دا بے شک لیکن دا انفرادی عمل نہ دے دا دا سٹیٹ کار دے. یو واقعہ یا دو واقعات بدا شوی خلق پیش کی یہ مونږ ته معلوم دی یو صحابی دے معذورہ سترگو باندھے داخنا ہو مسلک بدے باپ کے سر ہیں دا کم خلق و تو آئی جی بھائی دید لگ دے ماں بونی فرے مولا مسلک و خیا دی بھائی او کسنو خی زیم نہ خیم درد خدا ہنا ہو مسلک دانا ہے دا کم جو ہوئی خلق یہ کتابوں نے اگر خیر دے دا عجیب و غریب مسلک دے دا مسلک دا کم چے روان دے پدے باپ کے دا خدا لے نہیں سو مسلک دے خدا ابن تیمیہ ابن قیم مسلک تھے
ابن تیمیہ پر ایک کتاب لکھلے اثار المسلول علی شاطم الرسول دار شافیان و مسلک دے دار حنبلیان و دے دا مالکیان دے دا احناف و مسلک دانا دے ازان لوگ ہو رہے دے دل تیدا مسلک پٹکڑے دے خبل خان بلے پا دے بانے خلق سیاستو نہ دے اللہ نے یہ رہ پکار دا عوام دو کا کول نہیں دی پکار ظلم دے زیادے دے وہ منے کتاب دے بانے دا ابن تیمیہ دے اثار المسلول علی شاطم الرسول پے کی لکھ لی چمنگ استدلال داغے منکر روایت نہ کہو کم چ خلق ہوئی چ عمر رضی اللہ عنہ دے سڑی دے سر پر کڑو تا منکر دے قابل قبول نہ تا ٹول لگیا رے خلقی ہوئی ڈیر داس واقعات چ بیانی خلق شبلی نو مانی رحم اللہ یا نظم لکھ لے چ سیدنا عمر دے ممبر بانے خلق تے ویلا یوحنا ناس خلقو اسم ہوا تیو سیدنا اسامہ پاس یا سیدنا زید سو حسان یا چنستا سماشتا نہ تا آج تک شبلی شہر کے ویلے لے نظم ویلے اللہ کولی خبر نہ من تاسو د امیر المومنین پدی وجہ نہ منو چ جہاد کے کم غنیمتوں راغلو نو پے کہ مونگ تیو یو سادر ملو شے تا تو دو ملو شے ڈاڈو خلق ہوئی لگی آری دا سیوم دا دا کسو کتاب کے ہوگو ہمارے گلتے لکھ لیں ادھر ہو جان روایت بیاوی سیدنا عمر زوی تو ویل چ جواب ہو گخ زوی ادا ویل چ زما پلار چونکہ دنگ دے ماتم یو سادر ملو شو پبرخ کی نما اخبل سادر اخبل والد لور کر دے کسے ہو خر کسے را لیکن در ہو جانا دا زمونگ خلق دے در ہو جانو واقعات ہو گڑ بڑ کر دے تو دے باوجود یو سیب لکری چکم کسی تمہارا مشہور شی کا بڑا صحیح دادا صحیح گنا مارتے قرآن کے دکون ما صادقین زمانہ یو سڑے دروغ ڈیر ڈیر ہوئی دا رشتہ شی اسے ڈیر شے دروغ خلق ہوئی دا جواب دے دی سرخ عالم آگا سوکی چاہ دلیل بانے خبر گئی دا سیدنا عمر دا منافق دا قتل و قصے دا کم چی خلق ہوئی چی دا صحیح نہ رکھ اصل کسے سا دا چلتا ہو رسو آئی وقت دارنگی دا سیدنا عمر دا ایمان کسے چی ایمان روڑو ناولی خپل خورو والا بے اوخے ہو در ہو گئی دا اسلام بطل جلیل دیر لوے زوان اگلے کردار دا سے خراب کر دے گنا چی بس دا اگل آس کے ہر وقت تو رہی ہو دا خلق انہیں سٹو نہ پرے گئی اڈیر شجاع جری صحابی دے خدا کسے درو جن نا طاقت ایمان روڑو کسے ہم کتاب کے مالی کے لے رکھ چاہتا دا بوتان نا آواز بکے دو اگر نروس تو دا غزل کے اسلام زینی ولے دے پخپل مسلمان شہر دے اگر سوک ڈبول نہیں پدے باپ کی صحابی دے دوے مواقع دا گدا چاستر کو بانے معذور دے اگ خپل خز وجلے وقت اگ خز وجلے پدے بانے واچ اگے سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھا بدرد دے اگا کتابی وا مسلمان نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو شکایت را گئے چھے دے سڑی خپل خز وجل دا آتا پو اس کے یولے دے وجلے ناول اگا خبر گئی چھے دا زمان خزا حسین جمیل وا او اللہ مال دین اولاد را کر دے لی منہا ابنانے مثل اللہ لوتین ملغدر و پشانت و زامن دی دماغ وکانت بی رفیقتن دا پا ما دیر مینو لیکن چکل بش پشوا نستا خلاف بلگیاشوا بدرد بے ویخ دا سپیکر لگ کم کرا اگر آواز راضی چلتا سا بدرت بے نما ڈیر اپو اکلا دا نپوئے دخ بیا ما داوکل دشپے چ مام میں غول وڑا برچی میں راواز استا دائی پر خیٹ میں کی خود آگا میں مڑا کلا کلا چ داغے دے اڈو کی کر چوکا نہ زپو شم چ دامڑ شو در آگا خبر رہ
لیکن آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غدا سے پریدی حدیث پورا ہوا ہے کن اگر دا وحی انتظار کو نو وحی را لے چاہو دے ٹھیک ہوئی نن کے او سڑے دا سے قتل کی نا اگر دا وحی را تلل پکار دی تر جواز دا پارا دلیل نہ رہے چاہ جواز دلیل لے امام مسلم نووی کے دے دیر تفصیل گلے گا امام نووی شرح صحیح مسلم کی پورا تفصیل کرے گا سوار کے فسلام کے دا مرتد سزا دے قتل لیکن آ زماز تاکار نہ رہے قانون ولاس کے ناخلو منگ بکو دا چ منگ گواہان تمر پیش کو چ عدالت تسلیم کی دا چاو دا سڑے مجرم دے نہ منگ عدالت رتل و نمک کے برابر کو اور بانا و لدا کو چ عدالتوں کے فیصلے نے کی مدام محض یو قتل لے خبکے گا ماں کہ کلتا ہے وشیہ ثابت کرنے نہ دے مدا تا قتل کرنے پدیا جر نہ ملائے گی اور تدا بھئی چھ گناہ بسم رہے ارتداد چکم دے مرتد کی دل لے خزا کا مرتد شی نہ آیا اگر تو موقع اور کولی شی کہ بنی شی اور کولی دیر خلق شترے چاہ مرتد شی د وحی یو کاتب دے مرتد شعر اگر تب یا اجازت ملو شعر اگر اگلے دے اسلامی قبول کرے مدا دمر فقہ عجیبا عجیبا خبر ہی گئی گا چاہ بس لڑی ارتداد ہو کو سڑتے پڑے گا ارے خبر ہے اسلام تک چاہ اور تشکا چولے دے چاہ مجبور کرے دے سو چل شعر بل لگیا ہے چاہ عالم سولی گل نٹک دا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کے جدا سے شیرے سر بسکے د نبوت یو مدعی دا سجا خداغی نم دے واجب القتل وگنو لیکن اغیل محلت ورکلے شو آگے سجا بیا ایمان راوڑ دے اور سیدنا بکر صدیق دا اغی ایمان تسلیم کرے ہم دے تو دے مگر میں گا نا تیرے گا مد عمر سوچ بچار دے دین سے خدمت نرے دارا کم خلق چگئی جذبات سر لو بھی گئی کم مسلمان بھائی چاہ دا وہ نیچے ہو دے پلان کی دا کار کر دے اور تو عورت ہوئے جدے کہ ثواب دے دپو وجل ہو گئے آخو بھی نہ جوش ہوئی داغ داغے نہ داغل دے فیدے غستش سورۃ النحل کی آیت ایک سوچے کہ من کفر باللہ من بعد ایمانہ چاچ کفر ہو کو پاللہ بانے دخ پل ایمان نرستو دیکھم دا جملے امر پریدا اللہ من اکرے ہم پریدا و قلب و مطمئنم بل ایمان نام پریدا ولیکن من شرح بالکفر صدرن نغم پریدا دا سے ہوایا من کفر باللہ من بعد ایمانہ چاچ کفر کو پا اللہ بانے دخ پل ایمان نرستو فالیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم نپاغی دا اللہ غضب دے اید پارا عذاب عظیم دے ارتداد دا سبب دا غضب شو ہاں تو امینس کے جملوں مطلب جدا رہے چیو سڑے رہے اگر بائے چاہتا ماچا کے ہو دا چاہتا کفر کلمہ ہوا ہے کنی لاری دوڑش نو قرآن دلی اجازت تور گئی چی دا خپلی وجود دا بچت تا پارے دے پا خلب آنے دا کفر کلمہ ہوئی خزلے کے بے ایمان کلک تیتا مسئلہ دے اکراہ ہوئی بیاخ دا تم سبب شو دا اللہ دا غضب نہم سبب وجہ اگر اللہ پور کلیشی وی رزق کے تو غیانی اور سرکشی رکھ بعد خلق یا غیصر چے مال و دولت نہیں کنا تو ڈیر منز گزاری او خلق و تویم چے کماس را پیسے را لے کنا تو بگو رہا زبا غریبانا اور لدا ہو کماؤ دا ہو کماؤ دا ہو کماؤ لے رہے چکے وہی خوا اور ڈیر نزے کلے اور لس ضرور روپے اور لراشی گا تو بیا گورا ٹوپے ہم کگکڑی گرزی را گرزی مجیب و غریب یو اگے کگکڑی ولے نے گکڑی سادر پیزان دا سے چولی اور بسے رکھ کے شیخ یعنی چال چلنے بالکل تکبر شی داد دا اللہ دنے مت غلط استعمال کرے یو سڑے جاہل دن آگوئی طالب علم کم طالب علم ویزا بکل عالم کے گم اکزا عالم شمز بدا سکوم خلو کے با وہ اور گرزوں کا حضب اللہ دین دا سے خدمت کو دا سے مکوے اللہ دعا کرے چاہے اللہ مغلا
د دین علم راکې او بیا توفیق د عمل راکې اسې ډینګې امر نه خون نه گئی کم خلک جدا شول نه گئی کنه چې زبدا سو کم داسه بوګم هغه بیا مثالی کم چې قران ویل اعطا قلیلا واکدا یو دو درې ورځې دا دو درې میاشتې یاد وسلور کال کارو کی کنه نو بیا لمخه ته غټ غټ راشي چې دا خدا کا کا خپګی او کدا کار کو ونی امامتی به خرابی او کدا کار کو ون رشتہ خرابی ته ته یا تا قلیل واقدا د دین لگ حق ادا کی بیا اور ته غټان مخه ته راځي بندشو نرش او دا نه دی کول بګار الله چې کوم شی درک داغه حق ادا کا پے کې طغیان او سرکشی مکو بعد خلق یا علم پدې را ده باندې گئی چې زوا پدې باندې خلق سره جنگونه کوم او دې سلسله کې او صحیح حدیث ده یو سړی چې هغه محض د بحث او مناظرې د پاره د خلقو د پړکولو د پاره د خپل نوم د پاره شهرت د پاره علم کوي یا خدمت کوي دا ډېر بدترین زناور ده عالم خو نه ده عالم هغه چاته چې قرآن او سنت زگی او ډېر په حکمت باندې داغه خدمت شروع کی او خلقو ته وخیا خلق دین ترو بری دغه کار دی اوس په دې کې مخالفتون امراضی مشکلات امراضی دی با برداشت کوي خلق اور نه ګرځي ټوپک تماچیم نه ګرځي دا چل وکو مدا چل وکو علماء کار دا نه سورۃ طه 21 آیت کې کلو من طیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیه فیحل علیکم غضبی اغیت ویلی والله خوره من طیبات ما رزقناکم دا غی مزیدار سجنو نا چې مونږ تاسو در کړی ولا تطغوا فیه پدې کې طغیان مکوي سرکشی مکوي الله پیسې درکنه شراب پہ اسکی اوس یا پہ ڈمان گڑے یا ڈز کې اس بیسا تاوان کې تا طغیان دې کم سړی چې دا الله د نعمت بے جای استعمال کړي نو داغه سزا دا خدای دا فیحل علیکم غضبی کنی را بشی پتا سو نزلا حل یحلو راتلل نازل یدل فیحل علیکم غضبی کنی زما غضب به پتا سو نازل شی بیا وصل نه درلی اسباب پدې وجه خیو چې دا م پیدا کوي ځان کدارې پیدا کړل دا الله د غضب استحقاق بوش لسم دا چې وعده خلافی کول چا سره دې وعده وکا بیا پوره کوو وسرانن دخل کو وعده نه درو وي ټول عمر کو علما دي کا عوام دي خواص دي عافی سر دي او کلاغي ما تحت ټول درو وي د وعده سپاس ساتل خیال ساتل دانشته اسو ورته خلک چلم خي کنه چ وعده کیا وے اراده دے دای چنی پورا کوم نو ان شاء الله اور سره وای درا سے ملعون خلق ده ان شاء الله دیره پاره ده ان شاء الله خو دیره پاره چې کمانه ییر شنو زب گناهګار نیم چې ستا اراده دا چې دی پورا کوم نا او دې سړی مخه ان شاء الله وے نو داتا دوکا نه کړه نو دوکا ورکولم د مسلمان کار هو نه منافق کار ده لاز نه پورا کولم د منافق کار دے دوکا وار کولم د منافق کار دے وعده خلافی کول گناہ ده موږ مخکې ویلي تاسو بار بار لستری حدیبیه کې چې کوم روغ او شوا هغه شرطونه ډېر کمزوري وو په کې یو شرط دا چې څوک مسلمان کافر مسلمان شي او مدینې ته ځي نو مسلمانان به واپس کوي دا ډېر کمزوري شرط اوم دغه وخت کې سیدنا ابو جندل پاپ جولا اندراغ اتکڑے متکڑے زنجیران ورته لگی دی لی داغ ماما یاترا ناست ویدے امتا والا گخ اڈیر گران کار نا دے یعنی خبر اوشوا او داغ وقت کے راغ مد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت سے دی چنا خیر درست تو بگو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل حتی واپس چھتا دا کنن چاو کنه خلک وات بیننګ وای دا ډیر بیننګ سره کو خپل مګری سره چلو متاج له پیغمبر سنت زده کوي او پای کې اوسو غنه دي سزون ته ځان ټینګ کې لا
لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. دا ٹھیک دے تے تکلیف دے لیکن وعدہ شے دا کنا رشے شے دا. سیدنا عمر خیال دے طرف تو جے دستخط لانے دے شے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل من پخلے وی لی دے تے وعدے خیال ساتھ لوے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو آدھے دمر پابند دی باز روزنی کسی ارتا گئی خواہ چھے قرض او خیغست ہو کھا دریر وزے پیغمبر یو زیبانی اولا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راگل ایکم دیلی گری سمہ کسی ہو کھا کھا چھے صحیح ہینو کے موجود دے سوئی بس دریر وزے پس صلی اللہ علیہ وسلم قرض ورک کھا دا خلق دی مزاج دگرے چھے غلو ورتکاو پا دین کے دروغ ورتوایا یو غرب ببل غرق دری بڑی خوش آرہی او صحیح حدیث نہ ورد تاریخ ہے ونہ دس نہیں ہوئی او صحیح حدیث تھے صحیح ہے نو حدیث تھے نو دا غیر فیدہ سے شوا قد آج ابو جندل لڑ نو دا آغا قید نورم سخ شو یو ذر آغا موقع مندن لڑ تختی تھے یو سہرا کے دے رو پاگلار ودہ قریش و قافلے رات لی دیکھا مضبوط ہو بس یو قافلہ بے والا زان لہ خوراک کا بیتے واپس دلار امن تے نقصان اور کر تو خل کو بدے اعتراض دے چو دے سے چل گو بے داغی سے چل گو اگی جی سکول جائز ہو مشرکان سکول نا جائز ہو اور کہ مسلمان دخ پل زان دے حفاظت تا پارا مرگ نہ گئی داغی نہ سشے پزور آخ لی تو دا ورتا بے اخکاری خ وی دبل دستر کے چخ چے کم دے آتا تو شاتیر کرے گا اخ پلے ٹول اس طرح کے تو شاتیروں نے ڈک کنار دب خسن اخکاری دائیں اعتراض غلط تھے پاخو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اختیار نہ ہو آخو لڑ داغت ہے نا بیا چے مکہ کے بسوک مسلمان دا نا پزید بنے منور ابو جندل تھا ناغیزان لا مشکلات پلے پیدا کرل بس اخو دا تل سو نل سو زوانانو یو جم گٹش ہو چسو کہ آجل سرمن بیتے ہو باسلا کال لانو تیر جدی سوال جابو کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چدا شرط و دل رو بجی دا فیدہ دا سی شوا دا فیدہ شوا دا وعدہ وعدے دا پورا کول دارے جے کہنے مشقت بنی مشقت بھئی پکیخ تو چھو وعدہ پورا کہے مشقت بھئی تکلیف بھئی لیکن دا غیر سمرات دا غریخ زمون خلق دا دا واپسی بے وفائی خکاریخ چھو نا جی دا خوب دا چل لے اس چلنا رہے دین مان عمل کول دیر مشکل لی پخلے آسان دی عمل چکے بے وفت ہو لگی دا شانیو ذکر قرآن کل دے سورہ تاہا کے آیت 86 کی افتال علیکم والعدو امرت تمہیں یحل علیکم غضب من ربکم موسیٰ علیہ السلام تلے ہو تور تا دا اللہ دیدار لا راز لا ملاقات لا اور دلتے کہ قوم چکم دے عقید اسخی عبادت شروع گو مدے چراغ نورتے خبر اکلا زمان دیرہ مودہ شئی ہو جوڑتے تلے ہو شل کالا میں شئی ہو گا پیزنیش او میاشم نرہ شئی مر آچے سنگ راغ اندی ظالمان پا شرک مبتلا ہو دا غسیز عبادت شروع کو کم چی دی پا مصر کلی نلے ہو فرعونانو بدا سشی عبادت کو دا غواو دسخی دیل سامیری ما آگا شے جوڑ کو گو سالا او آگا چگی وال شروع کلن دیوے الہا دا الہ موسیٰ فنسیا دا دا موسیٰ آگا الہ دا یرشوے دا حارون علیہ السلام دی من اکلل دلتے بائبل کی لکھلی چھ حارون نے بچڑا پجوایا قرآن اصلاح گئی دت تورات تو بائبل تو اصلاح گئی وی حارون علیہ السلام چکم دے دسخی عبادت پہ اگر کلو جو گیا قرآن دا نہ فرمائی قرآن خو فرمائی چھ موسیٰ علیہ السلام سنگراغ نے تپو سیتے ہو کو چھ تادی ولی نمانے کول اتما پسی ولی نرات لے ناغویل چی دیخو کادو یقتلون نی بیوزا قتلو لما پدیو جا ماما نکلی دی لیکن چی کلز پوشم چی ما قتلی نما خلا بند نکلی چی کوئی نو
او بل دا چې بیا ما شورو بیا کولی نو تا به ویل دا به دوه ډلې کېدل که نه نو تا به ویل چې فرق ته بین بني اسرائیل فرق ته بني اسرائیل تا پکې دوه ډلې جوړې کړل په دې وجه ما دا برائی برداشت له خو ما چې دې تقسیم نشي تا میا منهج دغه قوم خامخا به تقسیم وم نو هغه چې راغی نو هغه خو اول خپل کار وکړ ورور ته هم بدرد وې ابیا سامری تا دې ټولو ته را زور نه وکړه آیا زما ډیره موده تیره شوې ده او کنه تاسو دا غواړئ ان یحل علیکم چې نازل شي په تاسو باندې غضب من ربکم غضب ستاسو د رب د طرف نه یعنی په شرک په وجه باندې په تاسو غضب راځي یو لسم وجہ یو لسم سبب د الله په باره کې مجادله د الله باره کې جنگونه مکو د الله چې کوم صفات راغلي دي قران او حديث کې تسلیم کا دا غي حقيقي مانو باندې حمل کا پدای کیفیت الله ته اوس پر باندې خلک دي کې میچ پیچ کی دا به جن نه وېخ مو چې الله او صفات ځان له بیان کړل دي ته څوک چې هغه لري کې دا غنه سورۃ الشورى شپاړس آیت کې والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب له حجتهم داحدۃ عند ربهم آکسان چې هغه د الله په یووالي کې جنگ کوي د دین رستو چې داغه منل کړی شوی دی ان بعض خلکو خبره منلی ده داغه باوجود دا خلک وایي ګنې موږ دلیل پیش کو دلیل نشته ری داغه دلیل کمزور دی وعلیهم غضب او په دی باندې غضب دی الله تعالی په ذات کې جنگونه مکو دولسم کم سبب دی آخری سبب دا اللہ دا غضب اگر دے دا آخرت نہ مایوسی آخرت نہ مایوس کہیں گے نا بعد خلق آخرت نہ مایوس شی زان مڑکی حالات و مقابلہ نشی کو زان وجنی تو بعد خلق کو خیال ہے جمنگ سنے کہ کیوں کرے رے بدلہ بنے ملاوے گی اور دے خیال ہے کہ کفار بدے کہیں گے نہیں تو سزا نہ ملاوے گی دار آخرت نہ مایوس ہے اللہ اٹل فیصلہ کرے دا چ قیامت برا جی او دا اللہ فیصلہ دا چنے کار تا ودا غدا نیکے او بدکار تا دا غدا بدے جزا و سزا ملاوی کے مستا چی ایمان دے بس پر ایک لکھ اسے گا یہ اس رئیس زیادے کئی نو کتے جواب نشکو لے آخرت تے اس پارا نو مایوسی دا بنا دے گا مایوسی پا دے وجہ جوڑشی چی خلق پا دنیا کے سزا گوڑی دنیا کے ارچہ دا سزا نہ ملاوی کے یا ایو الذین آمنوا سورۃ الممتحنہ دیالس آیت آخری آیت تے لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم دوستی مکوا ہے قوم سرا چے اللہ پاغی ناراض دے قد یئسوا من الآخرۃ تے ناراضتیا وجہ سرا اگی نا امید شوی دا آخرت نخ خدا سے نا امید دی کما یئس الکفار من اصحاب القبور لکه څنګه چې نا امید شوی دي کافران من اصحاب القبور د قبرونو والا دوباره جننا چې ګندی باندې را پاسي خدا المغضوب علیهم غیر المغضوب علیهم دا سلبی صفات دي دجا د منعم علیهم غیر المغضوب علیهم چې غضب نو کړی شه پای باندې ول ضالین ضلال تو دے بنیادی مانا لو باب روڑ دستانا کور کشتا میز باندے مایا خوا تو میز ہو گئے لیکن وہ نشتا گا او دن نرا گا سوئی دا در لو باب را کر گر سر دواد لام او لام دا معنی ز دکول پدے پکار دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې ورادی او وجدا ک ضالن فهذا او چې کړه تا ته اشباح او نظائر نه معلوم بیا وته نه پويږي چې سم معنا ده دی اللباب کې تو دلال غنې معنی دی دل ټوله نه کوما خو وار کې تا ته خیم سبای زوینا چلته کې ته پوش چلته سم علاو کوم اللباب کے 340 صفحے 340 341 342
دو صفوں کی، 340 اور 341. دواد لام لام دا رکے دو تو وہی گڑ وڑے دل عرب وئی دل الماء فی اللبن پوبو کے چپے واچے گا نا بیا وہ پہ جدا کے دیشی اس خلق قسم خری زمارے پا اللہ قسم ماں پپیو کو بن دے جو صحیح وہی ابو کے لوشی گا کار خویو گئی دل الماء فی اللبن پے او بچے گڑ وڈ کے یو زیشی تبیا جدا کو لیشے عربی رکے شوے ابو گڑے وڈے شوے ابو فی اللبن پپیو کی تو دلال بنیادی خبر مانا دا غدا و دا ڈیرے زینوں کے زمنگ پکاری گی رے گڑ مانی دی دل تما دے پنزل لسمانی نکلی دی دا مقاتل ابن قطیبہ اور دامغانی حوالے سے ہدایت ودرے ہو گورے تو پوش مثلا سورۃ البقرہ 282 کے اللہ رب العزت دا عام گواہ دا پارا دو سڑی نصاب جو کرے چہ دوا سڑی با گواہی دے عام لین دین چی اور دکم لین دین تعلق دکم سیز تعلق چے قتل و قتال سرد قصاص نو پے کے سلور گواہان پکاری دو نہیں پکار پام لین دین کے دا دو گواہان کا نہیں ناری نا نو بیا پکار داری یو سڑی او دو خزیخ یو سڑی او دو خزیخ دل تبیا کا اختلاف دے چو خزو عقل چے کم دے دا دے یو سڑی برابر دے دا زان لگی آئی دا ٹول سڑی راجا مکا دیا کل لائشے برابر دے زان ضوابط جوڑی ہے بس پہ اسلام اعتراض نہ کہیں اصل کے دائی چے کل کل سڑے ڈیر قابلی ڈیر زیرک انسانی لیکن اگر کار اگر سرا داغ واقفیت نہیں تو اٹول علماء فضلا ہے وہ کتالے اسڑے لاس کے سیرنج در کی اور تاتے ہوئے مریض تھے انجیکشن ہو کا مطلب اکولے سے نشے کولے لاولے اتا کیا نا تو دے سبب کو شرافت ہونا شرافت نہ رہے تو زنانہ ہو تو گواہے تھا کا مطلب ہونا ایک ہم چخل کو اگست رکھ عمومی طور گواہ زنانہ نے کہی تو کہ داغی بار اوتل راوتل نہیں پدے والے داغی ہیں نسیان ڈیر رضی پدے باپ کے حال تو نخل کو فضیلت یوشے جو گڑے اعتراض بگی وخا مخا دا قرآن و حدیث دا سے وضاحت کی جبائے خلق اعتراض نہ گئی وقت بعض حدیث ہم دا سے راشی چے خز و بارے کے حدیث راضی چے ناقصات العقل و الدین مانے دغو کی نبیا اور پسی آخری ٹکڑا نہ ہوئے اذهبا للب الرجل الحازم ارے بھگے سمانا ارے وہاں اور ناقص العقل و الدین وے او بلخا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چدر ڈیر اخیار اخیار و عقل چگم دے والی دے مسلی اخیار دے خود اخیار دا حدیث کا دا سے انداز وانے ہوئی خلق دا کم چدے علاقوں کی ہوئی بیا اوکار خراب ہے ناگا ناقصات العقل اشارہ دے درخ چداغی دا تجربہ نہیں دا گواہے تجربہ نہیں یاد آگا چاہتا پاتی کی چاہا اینی ٹائم با روزی روزی معاملاتوں کی جولا نہیں داغ اور دا دین دا مطلب نہیں چکھزی بھی دین عغیب آنے چکم تکلیف راضی دم یاشتے داغی دا وجے داغی بعض اعمالوں کے کمے راضی نہ بس آگا خلق و تپلاس و رغلی دی اور خزا بھی گو پو زینا دا چل بے گو دا چل بے گو کدا سڑے استارا مور ببارے کی ہوئی تو مس عمر عجیبہ کار دیں دا دائے خز دا پارا خلق تسلیمی چ ادب نکاح کی
خدای نه د خپل لور د پاره مانی نه د خپل خور د پاره مانی نه د خپل مور د پاره مانی اسلام دا تقسیمونه نه کوي ان اکرمکم عند الله اتقاکم دې په باب کې ریدل پکار دي او دا قسمه احادیث صحیح استادان لویل پکار دي دا پچموځه کوي داخلك زنانو پورې پچموځه کوي دا سوره خیر نه کېسته استادان نو ورې جګی دا حدیثونه وای نه کم کم انداز کې وای یعنی گوایا کہ دے اسلام تعلیمات داری چ خزت دو نمبر شہری دخ دا زمونگ روی خلق دے تا تیار کر دے چمونگ دے اگی تا گو گی خیو اگی دے پہ اسلام اعتراضو نہ گئی صحیح تعویل ہوگا بس صحیح جسا مطلب دے تا تک مشکل وی دان دے وانے تعویل مشکل الحدیث تے ابن قطیبہ دیر بنیادی کتاب دے خپل علم کے اغوثات دے خپل مطالعہ کے اغوثات دے بیا بستاسو نا داسې زونه نه راځي. یو د اندلس یو سړی دی، ما هغه نوم یرشید، هغه د اربعین نووي شرحه کړی، ما سره شته دی. هغه ډېر بهترین طریقې سره کار کړی دی. دلته کې خلک لفظي ترجمې ته وګوري، په هغې لګیا شي بس، د ښځو بې عزتۍ وکړي. دلال چې کوم دی، دا قرآن د دې استعمال کوي. سورة البقره آیت کریمه 282 کہ بالفرض دو گواہان نئی سڑی نہ یو سڑے او دو خزے داولے انت دل احداؤما فتذکر احداؤما الاخرى انت دل سمان بھائی چھ بیلاری شی غیو چھ بیلاری شی نبیاو کافر دا بیاو گواہی قابل قبول ندا انت دل کچر ییر شی دا گئی وینا انت دل احداهما کچری ایرشی دا گئی وینا فتذکر احداهما الاخرى نابل بے ورطا وریاد کی اقبل بے ورطا وریاد کی کار بسمی انت دل احداهما فتذکر احداهما الاخرى ام دے مانا بانے سورت الشعراء کے دیکھ شلم آیت کریمہ مخینہ قرآن مجید پورا مفصل قصہ بیان کر دا موسیٰ علیہ السلام اگر بار راوت رہے یو فرعونی دے یو بنی اسرائیلی دے فرعونی لگے دا اگر بنی اسرائیلی تنگوخ موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیلی بچ کو نہ یو لیم سکور کا بل لیم سکور کا پدے کیا اگر فرعونی مل شخ موسیٰ علیہ السلام سر یہ رشدہ اسی کی گئی خیر خبر نہ شو سوک چ سبا شنو ما غ بنی اسرائیل دے بل چا سره جنگ کئ قرآن دا غ نقشر اخ کله دخ موسی علیہ السلام غ تو وی لغه بنی اسرائیل ته انک لغوی و مبین پون دیو چا سره جنگ کو دن بل چا سره جنگ کئ دا شرارت خطا کی مشت قرآن الفاظ دای چ کلا غیر ادوکڑا ایب تشا چراو نسی عدو اللہما تدوار دشمن یعنی بیا مگا فرعون رانی ہو و دیبل وانیم پیریان را دلتا گی خان اگا تی اتمان جوڑنی سی پلکا پون جلے سڑے قتل گلے داغ نادان دوستانی آلے ہوئے آلے ہوئے موسیٰ علیہ السلام سار بیا پتیخ تلڑا گا دینا خان ڈیرا مدپس آگا مدین کے پادشاہ واپس چراغ ناگتا نبوت میں لو شعر فرعون دربار تلے وغیرہ برل دین تخ فرعون ور طویل و فعال تفال تکلتی فعال توان تمن الکافرین تت یاد دیتا کار کرے تو ڈیر ناشکر ہے زما سڑے رے ملکڑ دے موسیٰ علیہ السلام جواب کی ویلی دی فعال تو آئے غم وانا من الضالین سورۃ الشعراء شلم آیت کے دلتا بس مانا کہتا دلال خدا مانا و جزا مسلمان نوم دیم نرا مانا جزا گمراہ ہوں پیغمبر چرتا غیر مسلم نہیں پا دیکھ پیغمبر گناہ کبیرہ نے کہی چاچے دا مانے کے لیے غلطی دیکھ دالین بے خبر دو
دا کار ما کله وېدم پاغه وخت انا من الضالین چې ووم زه به خبرونه به خبر اسنم ته دینه به خبره يم چې د سوک گزار چرته مرګ دا ورسی تاسو ما خلکو له سوکونه ورکلې سوک دې ملګړې جاده پسو کو سوک نه بری درال دلته سمانه سره د یو کار پاقبت به خبري زه خبروم چې د سوک گزار به مرګ دا ورسی دلتا ہے کہ چاہ دکھا گمراہ ہے والا معنی کلی دا صحیح ندھا کلی غلط ہے کلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پبارکی سورت الدحا کی رازی ووجدک ضالا فہدا حالتا خلق اسی کسے گئی چیز دوال دا مطلب چیز مکی کسو کے رکشہ و نلارے ورتو خولخ مکہ سمرہ خار و پاک زمانہ کی وہ سمرہ دا مکہ دانن چې څومره حرام دی دا د هغې زمانې مکه ده یکه اوس وکړو کېږي نه خو آبادۍ ډېرې شوې خلک ډېر شو هغه کې خلک لږ عجیب و غریب کمزوری روایات پیش کی او پای د قرآن تفسیر گئی دلته سوا معنی وکا وجدک ضالا د ضلال دلته معنی څه ده متحیر ته حیران وې وجدک ضالا مونږ ته مونږ ته حیران حیران وے تحیر و پتا گیخ ولی دا مشرکین و دین تان قبل ہو یہود و نصورا و دینم نورا رسید لے او کرو رسید داغی بارکن ستا شکو کو جدا خم ناکار خلق دیخ تا دے یو مانے چکم دے اگر آزی محبت لیکن سورت یوسف کے بر آزی چی یعقوب علیہ السلام کلا دا یوسف قمیص د مصر نارا روان شو ناغا دلتا کہ خلق و تویل چینی لاجدو ریح یوسف لولان تفندون کچرے تاسو ما گنگوڑے ویون کے سڑے نگنے دا بڑاوالی دا وجہی نوزہ دا یوسف موی محسوس و مخ ناغی ور تویل آیت کریمہ سلوت یوسف کے پچنوے طلع انک لفی دلالک القدیم پالا قسم دے تو زڑا مینہ کیخ دلال دلتا مینے تو بھائی ہم چاہ جو زور پدے علم مانے دا علم اوکے بالخصوص دا اشباہ و نظائر تا تب قرآن آسان شیخ اشباہ و نظائر مطلب آغا حرفنا آغا کلمات چلا گئے یوزے کی یو مانے بلزے بل مانے بلزے بلزے منائی دیتا خلق متکثرت المعانی الفاظ ہوئے متکثرت المعانی بعض دا سے الفاظی جداغی ہر جے کی یو مانی مثلا لس زائے استعمال شوئے دے نہ زائے یو مانی ٹولو کی یو زائے پکی جدائی نیتا افراد ہوئے خلق پتے نہیں پوئے گی افراد و کلمات القرآن دے ابن فارس کتاب دے ماغ کلے ایڈیٹنگ پکی کلے چاپ شوئے والا رسالہ دا افراد و کلمات القرآن آجی سوک نہیں پوئے گی ناغوی دا دوار گیا وشین دے پوئے آسی لکن بیا اعتراض ہوگا کن پوئی گی پہ اس چیز بائیں نہ تش اعتراض بگیخ اشباہ نظائر زان لسیز دے افراد جدا دیا افراد دے دوئی یو لس بالفرض داغے شل معنی اس مستعمل نو قرآن مجید کی نلس زایا پہ یو مانا دیخ تو لگی یو مانا دا یو زائے کے داغے زان لے جدا مانا دا دیتا افراد دوئی دا متکثرت المعانی نو دے دا افراد دی دا ابن فارس کتاب شتا پہ دے باندے مختصر رسال دخ و دا اشباہ و نظائر دے سر گن مسائل حل کی بے کچھ زیات مسائل تو سورۃ النساء آخری آیت کے اوورے آیت 177 التا وبل امان دیکھ التا خطا پمان دیکھ یبین اللہ لکم ان تدلو اللہ تاسو وضاحت کی دیر پارا جی خطا نشے تو خطائنا دا بچ کے دو دا پارا دا اللہ کتاب زگے قرآن مجید زکین الدین کے بنا خطا کی گیا خطا کی گی سڑے آغاز ہے کہ چغل قرآن مجید نور زیخ نورم بیش میرا رے ما آنیش ترے غیر المغضوب علیہم وللضالین الضالین دا الضال جمع دے الضال من گمراہ دا گمراہ نہ دے گمراہ دے گمراہ
چې کله مونږ گمراهي ولي کو نه بعد خلک به ډېر پوه نه بګې الف راخ کی سره بګې الف راخ کی د دې اصل لیکل هم دا کریم لا یاد غلا دا پنجابیان اردو شرمولې نه بس بګې الف راځي گمراه اقبال جی کم شعر ہوئی کنا چې ما په کومه لار روان کې مطلب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری داغی آخری شعر سر ہے نیک جو راہ ہو اس راہ پہ چلانا مجھ کو حل تو راہ نہ دے دیں راہ دے اصل تلفظ اصل املا دے راہ دے زڑو کتابوں نے کہہ دیں املالا گم رہی خلق پا گئے نہ پوئے گی نہ سکے وہ سر علی فراخ کر دے گمراہی غلط نہ رہے صحیح دے افسح دے راہ پختانہ نشی ویلے گمراہ نو دی خود خی پدے خی ہوئی دیو تو گمراہ ہوئی دیو پا کیسا مرا خی ہو سب گمراہ دے دلال زان لاسبابی یو سرے چو کفر خپل کی او ایمان پری دینو دے با دے گمراہ دے لاری یہ رکھ لے سورۃ البقرہ آیت 108 کے ام تریدون ان تسلوا رسولکم کما سئل موسی من قبل ومن یتبدل کفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل دویم دا علم مطابق عمل نہ کول ادام وضاحت کرے ایواز علماء تنوی پتا سو کہ ہر یو کسرا سن سپویشتا داسی خبر چراشی نو خلق مولیانو طرف تا گوری خواه چی دا مولیی سے بیادی تا یادوم تا سر سپویشتا گنیشتا ڈوڑے خلق کیا چوائے کہ پوزا کیا چوائے ڈوڑے خلق کیا چوائے نو تا سو کیم سپویشتا رہے تا اس تا معلوم ہے چی دادا اللہ دا رضا کر دے اور دادا نرستیا کر نو کتا تا پدی چی وہی جواری حرام دا تے بیام کہے نو تا بانی درال راگ دے بل ته نسبتونه مه کوئ قرآن چې ترکه مې تاسو په ځان نه یې فټ کړی نو ترائی پورې نه په قرآن پوهیږي او نه بس تاسو عمل نیک شي بل ته اشارې مه کوئ خپل ځان باندې فټ کوئ علم تر الذین سورۃ النساء آیت 44 آیا نه ګورایه کسان ته او تو نسیا میل کتابې چې ورکړی شوې د هغې ته صبر خه د کتاب نه چې پورا عالم نه یې که نه هغه ته وایي او تو نسیا میل کتاب پرانا عالم خلق وہی کہ نیم حکیم خطر جان اور نیم ملا خطر ایمان وجدائی جد زان قیاسو نہ کئی اور دزان جائز نہ جائز جوڑی دا بالکل آشان سڑی چاہ دزان طب جوڑی کہتے ہو بنی آدم بسر خوگی بسر خوگی دل ہو بیماری تھا کا علامت ہے علامت بیماری نہ دا بیماری بیا میدے کی یا پاسابوں کی یا با دماغوں کی یا بسترگوں کی 72 بیماری دی چداغے علامت چکم دے ناغا سرخو گئے زمون خلق بسو کی یو حکیم لے لڑشے ڈاکٹر لڑشے ناغا اصل وجہ معلوم ہوگی چ نظر دے کمزور دے تو چشمہ مرتو نہیں کیا دوائی ہوں لیکن آگے سر خشی بسار سڑے ڈاکٹر دے لگا ستا سر سسر خش ہے وہ پلان کسی سر لڑ شیا گا وہ خریخ یہ رضا خود ٹک نہیں سنا خرا گوٹ سے خدا کار دے ڈاٹول کار نہ اللہ دے خدا تا غلط کار کر دے تو دے وجہ دارا چدا کم ایلوپیتی دوائیں نہیں دلوپے تک داد گردو نہ نوزی بھی گردے دار چا بیماری پدیری چا ہر سڑے پخپلت خواہوان علاج کی ہر سڑے ڈاکٹر دے تو علاج سے کاروں کا بالفرض وہ آئے استر کے میں خوگی کی یادا چل لے تو پکور کے بتایا 200 طبیبان ملو شی تو پلانے شی ہوگا پلانے شی ہوگا پلان کی دا چل کرو دے بانے صحت بربادی کی دام کو ہے پوئے سڑے نہ تجربہ اخلا اگر نہ مشورہ اخلا بتا تھا معمولی سیز کی اب ٹکی گیا دا پا قیمتی دوائے اور پن قیمتی دوائے نہ دے تا پا صحیح تشخیص باندھ رہے کہ کم سڑے تشخیص صحیح گئی نہ با دوائی صحیح در گئی کم سڑے جی تشخیص وائے نہ پوئے گیا دوائی نہیں در بولے دا مکہ ویخ پلا حدیث کے دار آدھی چھے سڑے من
یو دای سړی اطبا یا طبا چې هغه د ځانه په زوره ډاکټر جوړ کی حکیم جوړ کی سی ویلې نه خري من تطب بالک وته سوې چې سړی ډاکټر نه یو ډاکټر شي ته ته اتای وایګا نه دا اوتای دی اوتای اتای نه تا ته هنده ټکه دی اردو ډکشنرو کې وګوره الف پټه کې وګوره په الف باندې به پیخ کړي زموږ استادان دا اتای وي دا اتای ډاکټر دی اتای نه دی اوتای دی اوتای اوتای منی از خود ڈاکٹر بس بکل میں خود ڈاکٹر نئے سبق ہوئے دے نئے لٹریچر ہوئے لے نئے چانس دک لگ لے وہ کتابیں کہتے لے بس لگیا رکھ یہ سڑے چاہ دگا شانتے ہوتا ہی ڈاکٹر ہی ہو دو چلے علاج ہو کو سڑے مڑ شو دل بس سزا اور گولی دے قاتل نے اس کو نخرا جوڑے شو دکھ تاکہ مانو چې کوم سرٹیفیکیټس دی خرسی ڈاکٹرانو خرسی او چې مریض وګوري بیا آپریشن یې ولګړي دوباره آپریشن یې کله کولې پتر بګې پاتې شو چیرلې بګې پاتې شو دا موږ چې کوم کار کړل دی کنه خفه کېږم په دې باندې خو موږ چې کوم کار کوو نو موږ دا هر سړی دا حق ګڼي چې زما بچې دې پاس شي اگر کدی په نقل یې مو چې په نقل تا ماشوم پاس کو خپ کے گما استا استاد بمنا لے گئی رستو جی کمرہ جی استاد ڈاکٹر بمنا لے گئی استا انجینئر بمنا لے گئی دا پل جوڑ گی کال لاری تیری شوی دو ہفتے پسے بیان اڑے مالدار قوم نے خیر فرق نہ کر دے دا ٹول مصیبت دا نقل لے کم کسان چلس کا عالم کے 72 کے 71 کے چکم خلق بنقل پاس شوی یا سے پروموشن شوی دا گی دا کم سے کال دو کال جوش دینه وسو جوړې نه هم کې فری پاس شه ولا سم کې فری پاس هر خپل نو سپلنګ نور دي نو تاسو ملک کم زیاته ورسو دا ټول مصیبتونه دي یو سړی چې هغه اوتای جوړ شو ځانه طبيب جوړ کو حال لای چې طبيب نو نقصان ورسه دې ضامن دي بل وسو دا ورغول شي دا سیز نری کول پکار نیم حکیم خطر جان او نیم ملا خطر ایمان تو کتاب نہ مسلم کو رہتا نہ پوئے گی چاپو یا سڑی نہ قرآن ہوا ہے حدیث تو ہوا ہے فقہ تو ہوا ہے لگے تو ہوا ہے خیر یو باپ تو ہوا ہے چپائے باپ کے ستانا سوکھ تپوس کے ہی ناگا تو ہوا ہے چمال دار عزی دا برتو خیر چکم ندر جی ویسے نہ پوئے گی عالم دا پارا دا ڈیر گرانا چاہا ادا وہ نہ پوئے گا دا زمو علماء ته ډیر غران ما ته نه غران مون ډیر مسائل خلق ته پوسو کوي زورته امر جانو ده اوس سړی ورته هه ماغا په دې پوي کې نه پوي زمو شان کې په دې کې نه راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم لا يهودي راغله او ته پوس کوي چې په دې ځمکه کې کم ځای الله ته پسند دی او کم ناپسند دا کل په زور سړی جوړول شي کنه شي جوړول شي لیکن دا خود دین دے گا وہ دین پناہ کل بنا رہے گا پاگل کہ تا عقل نے جواب کو تو گناہ گار کرے تدا لپتو رہے خل کو کہا کر لے جواب بکوم جی کوس لگیا نا زمون خوس نش ترے اللہ سر دا پنجاز مائے کہ نہیں معلوم لادری اگر رسول لے لے کے نہ فرمائی ماں تو پتہ نشت کہ نہ کہ جبرائیل رائے گا نہ وہ تو پوسو یو سات بس سیدنا جبرائیل را هغه نه تپوس کې هغه ماتم بده نشته دا دین مزاج دی دلته لوی عالم هغه چې بکواس بګی بس دروغ به وایي قرآنی آیت به غلط استعمالی حدیث به موضوعی بیان نه خو چې دا خلک نه وایي چې جی امام غلی شو غلی شو نه چل بشي دا خلک به وخاندي کنه دا خو عوام دی نه پوهیږي عالم په دې نه پوهیږي چې ما ته پته نه یو زه یو مسله بیان کوم څومره ګناهګار شوم دا آخرت دا مواخذے نہ خلق نہیں رہی گی جبریل وی لیکن اسأل ربی تبارک و تعالی زبا اللہ نے تب اسو اللہ واپس رہے نوے ویل چے اللہ فرمائی ما تا مساجد دیر پسند دی دی او بازار نو سر زمان لے گی دا مبغوز دی مات بڑا خبر ہو دین مزاج نہیں معلوم کو
دا حدیث بدل لیدل هم نه ځکه چې کتاب چا چې دا لیکل یاد سره نشته هغه ته صحیح ابن حبان وایي صحیح حدیث ته صحیح ابن حبان کې دا حدیث ته او صحیح حدیث ته دې سمان شو مطلب دین په انساني عقل نه رہے نه او د دین مزاج دای چې یو سیز نظر دی ویلا درې امام مالک له اوسړه ډیر بار نه راغلو ډیر لره نه راغلو څوک یمن یادې څوک یو دې څوک بل دی بلا مسائل ته وته پوسل په کې تقریبا هغه د اتو نه جواب کو نور سلو کې ټول پرې خودل هغه ورته ډیر لره نه راغلې هغه چې کم راځله جواب مې وکړ چې کم ناراضي نه راځي امام مالک لو کې سره رہے گا مجتہد دے دلتا وا اٹھ پٹانگ خبرے گی تب اسے نہ وگی زر سوالات بہرا لے گی دار سوال جواب بتا کے علی کہ الہ العالمین وس جما سردار خبرے جواب نہ دس سوچ کئی خلق دولا ما مبارک داگے سلیم دا سوچ اگے ڈیر لے نہ راغلے اگے لڑ سے خلق راجا مک اوٹولو تو وائے چ مالک بالکل جاہل لے بالکل نہ خبر ما دے سل تپوسی نہ اکڑ الہ درو جواب ارا کا نو ٹول جواب کے وجہ لادری ایسا خبر چ خلق ہوئی چلوے عالم دے تا سر ٹول وائے دے لوے عالم نہ چلو شی پریس نہ کی دا جعلی عزت لان لور کو لی دا اللہ مخ کے زان میں ذلیل گئے نہ پوئے گے لادری اور سلف کے دا مشہور ہوا چلا ادری نصف العلم یو سړی چې وایي چې زه نه پوهېږم نو دا نیم علم شو ولې د ځان هم الله ته وسپاره او خبرې هم الله ته وسپاره دلته اوس وایي خامخا دوبار کې د علم مطابق چې عمل نه کوي سړی نو په ده باندې دلال راځي علم تر الذین سورۃ النساء آیت 44 اوتو نسیه مل کتاب یشترون الدلالت او یریدون ان تدلوا السبیل نو ورپسې هغه راضی کم چې مونږ وجه خود لیدل دریم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څوک دوکې ورکولو کوشش کوي نو دې هم دلال کې اخته کیږي سورۃ النساء آیت 113 کې ولولا فضل الله علیکم ورحمته لام طائفۃ منکم ان یدلوک وما یدلون الا انفسهم سلورم د شرک ارتکاب چې کم دی دام د دلال سبب دی سورۃ النساء آیت 116 وما یشرک باللہ فقط ضل ضلالا بعیدا چاچے اللہ سره شرکو کو یقینا دے ڈیر لوے گمراہ شو تو بیا دا اللہ دلالے نے منے کول سورۃ النساء 167 ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله فقد ضلوا ضلالا بعیدا تا ضلوا ضلالا بعیدا سبب شدائے تو کفر ارتکاب سورۃ المائدہ 2 آیت کے فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل اوم دے وقتی ویلے دے دا دین پا معاملہ کے غلو اختیار اول اتم دارے چے قرآن و سنت یو طرف تئی او تو قرآن و سنت پرے دے او دا اکثریت اتباع ہو کیخ لیکن سورت اللہ نام چپن آیت کی راضی قل لا تبعوا احواکم قد دللت اذن وما انا من المحتدین دا سباب دی دو دلال سڑے گمراہ کی پدے باندخ دا عالم شان دائی چبا دین د قرآن و سنت نزدکی او پائے به عمل کوي انسان چې کله دا وایي ولد دالین ونی غیر المغضوب علیہم انمت علیہم نو وایا لار دای کسانو چې تا پاغی انعام کړل غضب نو کړی شی پائی باندې او ناغي بیلاریو نو سبب تا ویل سبب یهودیان ولې پاغی د الله غضب و اگر پرون آبا زمونگ ویلو چاگی دا اللہ احکامو کے ٹال مٹول کو حیل بے کل علم اور سرا لیکن پاگی عمل نہ کو دا دا غضب غٹ سبب دے اور نصارا ولی گمراہو اگی با علم نہ کو اتش عبادت بے کو ننم پڑے رو خلق بانے عبادت خور دے عابد بئی لیکن دا عبادت نمخ کے دل علم کول بگار دے چپدی پوئی گی چې د مونځ د پاره څه فرایض دي څه شرایط دي زکات کله فرض کیږي په سړي باندې غسل کله لازمیږي او داس به کله کوي علم فرض ده هغه باریکۍ عمل لټوه کوم چې علما لټوي
لیکن د 24 گھنٹے جون تیرول د پارا چې تاسو سره ضروری علم موجود وي بیا کته عبادت کې نو خطا په خو موږ ته سلام لطیفه ویلا چې دور وړو د یو بل نه جدا شو ډیر موږ تاسو یو بل سره مخامخ شو یو یو لار کې تلو بل بل لار کې ایو علم کړو بل علم نو کړو زاهد شه او چې ته مونږ کې مخل راته د ملکړو بیا د یې نه هغه پټکی کې تړلې دلته یې سره به موږ کوو مونځ یې وکړی او پلیتیا سره کړی مونځ بیا کېږي یعنی شیخی په ځان غالب کړی ده دا تا ته څوک نه وایي چې عبادت مه کوه خو تا ته اول دا وایي چې تا اول علم وکړه پویا حاصل کړه خو دلته کې داسې عجیب و غریب خلک یې طالب علم به پاسي ته راشه موږ سره دا چلو کړه دی علم ته پرېږده چې علم وکړي هغې نه وروسته به ګورو دومره دا چې طلباو کې شب زندهداري پکار ده دی کې دا قوتونه کې خدل پکار دي چې د شپې بیدارې دیشي دا قوت پکې پکار دی چې دروازې یو پارا دو پارې تلاوت کولې شي دا خوی پکې چول پکارې چې ذکر اذکار ته متوجه شي مصنوع اذکار دې کوي نو دې چې لویږي لویږي نو دې کې باغ د طریقت لار چې ورته وي خلک د زهد او تقوا او پکې هم راغلي او علم به هم کړي رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائے دی چې یہود او نصارا دا مغضوب علیہم او ضالین دی دا چې کله ویل شي کته ځان لوي مونږ کې وي دې پسې آمین ویل وګار دی آمین دې آمین ویل کې دعا قرات لري یو آمین دی او یو آمین دی دا آمین دا آمین قائم مقام دی د دین کتابونو کې دا خبره وضاحت سره لیکلې ده امام باقولی یو سړی دی هغه وایي دا دواړه یو څیز دی د املا فرق دی دې لپاره هغه مثال هم پیش کړی دی نو آمین هم صحیح دی او امین هم صحیح دی دومره چې آمین نه دی زموږ آمین وایي آمین خو نه وایي آمین په مین باندې شد وایي دا غلط دی آمین خو بیا جمع دے گا ولا آمین البیت الحرام آمین سمانا دا دا مونگ چا سو ویل ترو سپورے نیا اللہ دا دعا مونگ کڑی دا دا قبول ہے دا دا سوال زمونگ تا قبول کی حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا قال امامو غیر المغضوب علیہم والضالین فقولوا آمین چې کله امام غیر مغضوب علیہم والضالین وای نو تاسو آمین وای دا صحیح حدیث ده لیکن جهر یا سر خبره خو نه راغله سو وای چې جهر وکړي په آمین بعد یې هلکه سره جنگ کوي دیکھ هو آمین وای بس آمین وای دیکھ چې کومه غلطه کیږي په جهر او په سر جنگونه مه کوي په چغه وای ما که په دمو وایم دا تمره مسله نه ده دا اجتهادي مسله ده مجتہد فی مسائلوں کے گزارا کرے کم و ذہینوں کے جو خلق آمین پچگا ہوئی نو عوام اگی تا نفرت ورکلے شعر دینا اگی ہوئی لکہ دا گدڑان و پشانتی روڑے ہوا لکھ دا مسلمان نہ دے پاتے شعر دا سن دا ورطا دا ممبر نہ دا دعوت ورکولی دا غلط دعوت دا برداشت کا تیری ثبوت شتا دے کته کې یو کا غنکه مګه وزال نه مسله ده سنت د سپک مګور دا د ګیدل په شان چې وهل نه دی د امام ابو حنیفه رحم الله نه علاوه د نورو ټولو مذاهب والو دغه دین ده تعالې دي سونه یا ده خو ځو خلک وایي کنه چې زه یو صاحب لګارې ګومن ورته وایي هغه وایي چې زه امام شافعي امین په چغه ویل منم خو تعالې دي صاحب په چغه ویل نه منم سر سکے دا عجیب و غریب فلسفی دی لگا تو سر ریسے دشمنی دا اصل کے بد مگن ہے خدا مسئلہ اصل کے دا خیٹے دا دا غریبانان کے خلق ہونے جنگی نہیں بس خوری دی ہو جن ٹولتا دے کے پتا کے باندھی خوراک تے دا سجنا بالکل مجھے گئے یعنی ہر آغا عمل چاہ دا چا مذہب دے
کله شوافی و دے کہنا بلو دے کہ نور علماء دے نور علماء دے قران حدیث نہ ثابت دے استاد نہ دے گا ایو پرے دے سپگور دے کہ گنجائش بیان کچے یو دغلے یو دارے یو دارے ٹھیک دا احناف کدا بالفرض پپٹا وانی وے نہ دے وجہ سدا اوجے دے بیا ٹنگے گی بم کر دا ہونا جے نور زینے کے بکواس کے امین پپٹا احناف دا وی چې دا بیا دعای دعا خدا کنا دعا دا پاره وی دا قران حکم دی چې ادعو ربکم تضرع و خفیہ وی اتا چې اجتماعی دعا کوي یو کس لګیا یو نور بس امین امین کوي تاسې دي اوس به خلیل ماری چر دي استاد خلوم باندې بنیادی مستدل لګره چې دا دعا دا او دعا دا پاره دا قران حکم دی یو پټه وای بتال تے پہ حدیث کے تعویل کو چہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مطلب داو چہ امین او ہے جہر ہونا دے ویلے وقت ٹھیک دا تمن تے سواد دے بلانو رے دعا گان لے بخار کے لاون خط الغریبان ادوے موجے سے کہیں دا ذکر نو ذکر دا پارا قیدا دا چہ وس کو رب کفی نفس ایک ولاتا چہ ماشمان سپیکر تو درو لیو چھے وے اجائز دی احنا ہو مسلک صحیح دے البانی رحم اللہ لکلی دی چ پدے باب کے دا احناف و دلائل مضبوط تھی اور دا احناف و مذہب اقرب دے قرآن و سنت تمام المنہ کی لکلی تو دی تو وائے سہبان ہوتا چتا سے بدا تو لکھے گا ہر جگہ استا سو دعا بل جہر دا ہر جگہ استا سو ذکر بل جہر دا حدیث کے تعویل کے بندے کے نال بدعت جھوکڑے دے دا منافقانہ رویہ ہوئے حدیث نے جواب کی ہمارے جواب را دی انور کئی بدعات پتے جنگ مکوے دادا ٹولو ایم او مسلک دے سیوا دے امام ابو حنیفہ رحم اللہ اجتہادی مسئلہ دا کسو کوئی نہ برداشت دے گا اور کتنوے نہ کی دیتا برداشت ایک صدا سے خبر کو نشتا ہے جو سڑے ہوئے جڑے علمی دا دا امین مانا سر دا اسم فعل ہے تے اسم فعل ہوئی ادے مانا دا استجب یو کتاب دا گئی تا اصلاح المنطق ہوئی اٹھے دکھے کتاب دا خانہ ملاوی گی دا گئی تہذیب ملاوی گی اس تہذیب اصلاح المنطق خطیب تبریزی کتاب دے خطیب تبریزی آگا مشکات والا نے ابل خطیب دے اگر وہی اذا قرآ الامام الفاتحة الكتاب آمین فتقصر الالفا وتخفف المیم و آمین متولۃ الالف مخففۃ المیم لغت بنی عامر ادا آمینم ویلش امینم ویلش ولا تقل آمین بتشدید المیم آمین بنویخ اور دیرا پارا لا تخاف درکم ولا تخشا تخشا چکن اصل کے تخشا دے گا نا سنگ چ دغل تک اضافہ شے داریں گے آمین اصل کے امین دے آگے کے اضافہ کڑی شے دا آگے نا آمین جوڑ شے دے والا مثال پیش کرے دے بار کیف آمین قبل جہری و کبھی سری دار جنگ خبر نہ رکھ دے کے یوبل سیزم زگول واڑی اگر دارے چکلے او سڑے آمین وئی لک امام ولد دعالین وے ہوتا آمین پپٹ ہے یا کب اخکار وے مسئلہ نشتا خوچ وے نو سنگ بے وے داغے چل بدائی زدک آگا تلتا او زمین خرک چل ولد دعالین لے امام نہیں کڑے شروع کڑے داٹول جار عالم سمدستی آمین ہوئی اگلا ولد دوالین نہیں پورا کرے اور عوام کم جس سر کی دیم نگا چل گئی چکلا ولد دوالین ہوئی اور تا اس چکلا خبر ہی کہے اور تا اس لکھ صاحب اگے اخلے کا ناخلے امام چکلا ولد دوالین ہوئی اور اگے پسے بیاغ آمین ہوئی اور دیم میز کے ولد دوالین مانے بیاغ ادری کے بنا ادری گی ادری گی وگا چگا ادری تو تب آمین ہوئے دمر انتظار بکے چستا آمین داغد آمین سر یوزش چکل امام ولد دوالین اوئی ناغے پسے آگا آمین اوئی نو آمین داسوئی چاگل گوندے رکاوی گی گرمے سرکار مکوئے ذکر زمونگ دعا کے اثر نہیں دا چاچ دا وقت دا امام سرا اور دا ملائکو سرا آمین یوزش دا سوال قبول شو غلطے پوشوئے
دلته څوک صبر نه کوي امام استاد ته چې هغه والا دعا لیم وی ټول امین په مخکې ویلي هغه به سا اخلي لږ د الله منه او چې کله په پټه وي او که په ښکاره وي نه به ورته ځان جوړوي که نه نو په دې یو سیکنډ دوه لګي ته دې وجه نه لږ انتظار کوي فوري خپل رد عمل مخ ښکاره کوي صورت ختم شو دې باندې څه خاص سیزونه دي نور او